ملګرو موږ راغلی یو، زه او اشفاق خان دلته راغلی یو. یو دیره ده زمونږ د ملیشیا د مسافرو، او دا موږ ټول د بونیر یو که نه. دا ښکلي ښکلي ځوانان دي، مسافر شوي دي. او دا اشفاق خان د زیدې ثوابي خان دی. نو دې مسافر شوي دي. تاسو ته ښه یو چې یاره دلته د مسافرو استوګنه څنګه وي، دې څه کارونه کوي. د یو یو تپوس کوو چې نوم د دې څه دی او دې څه کار کوي. نو ستاسو نوم دی؟ ښکلي ښکلي ځوانان دي، ګوره ښکلی ځوان دی، د کرکټ وخت دی. ښه دا مې کواله او بس ملیشیا ته راغلی مو تقریبا 1.5 کال مې وشو. 1.5 کال دی وشو. کوړمې ځل راغلی؟ 2مه پیره مې دی. 2مه پیره یې ده. او جا ښه. او څه کار کوې؟ مونږ خو ساپو کار کوو د ورځې. ښه، لکه د صفایي کار کوئ که نه؟ ښه. په کلي کې په کور کې د څوک یادېږي؟ مور پلار یادېږي، صرف نور څوک نه یادېږي. مور پلار دې یادېږي؟ ښه. د ده لا د یادو څوک نشته، صرف مور پلار یې دي. الله دې وله ژوند ورکړي. تاسو نوم دی؟ وعلیکم السلام. زما نوم حسین دی. ښه. کلپاڼه یم. د کلپاڼې څونه وخت وشو دلته کې؟ تقریبا 9 کاله. 9 کاله د وشو. او څه کار کوې؟ زه د ایرکانو دلته ته ای سی وایي به مې. ښه، ایر کنډیشنونه چې دي که نه د هغې سموي که نه؟ ماشاءالله. خوشحاله یې که نه؟ بس ټایم دی پاس کېږي. د ملګري واده دې کړی دی که نه یې کړی؟ نه نه دی کړی. ښه، واده دلته وکړه. ټیک ده، کوم کوشش کوم دلته وکړه. الله دې باندې ښه جنۍ پېښه کړي. امین. ستاسو په دعا سره امین. انشاءالله پېښه به شي. ټیک شوه. زموږ بل ملګری ستاسو نوم دی د خیره سره؟ زما نوم زاهد دی. سلطان وس. سلطان وس یې؟ ها ماشاءالله. ته څه کار کوې دلته کې؟ زه خو منیاګه کوم. منیاګه دغه ته وایي که نه؟ خرڅولو ته؟ خرڅولو. ښه سامان. څونه وخت وشو؟ زما خو 11 کاله وشو. 11 کاله دې وشو. واده دې کړی دی؟ الحمدلله. بچي دې څو دي؟ یو بچی دی. یو بچنګی دی ده؟ یادېږي ته؟ او ډېره زیاته. ها ها ها. مور دې ډېره یادېږي که نه؟ دا لور دې ډېره یادېږي؟ لور خو مې ډېره یادېږي، مور بې وله یادېږي. نه خپله مور دی، مور خو به الله پاک دې وبخښي، هم یاد ښه وفات شوې ده. ښه ښه. نو خامخا د وړو مور خو به ته یادېږي که نه؟ بلکل. زه مې انشاءالله تعالی اراده مې دی لوی اختر له ځم. ښه ښه. الله دې په خیر ورسوه او الله دې داسې کړي چې هغه دلته راشي. امین. او دلته سره آباده شي. امین انشاءالله. کوشش کوله کوم. انشاءالله کوشش کوه او دعا کوه. نیت وکړه. د هر څه په نیت باندې دي، هر څه الله کوي. بېشکه. او چې څوک نیت وکړي چې زه به خپل بچي دلته راولم، نو خامخا الله وله مقور کوي او دلته راولي وله انشاءالله. راولو به. نو نیت ته لکه تبلیغ والا وایي نیت که نه؟ نیت ضروري دی. نیت مې ښه او که چېرې ستا دا نیت چې زه ځم به او راځم به، نو ټول عمر به ځې او راځې، او نه به د هغې ځای شي نه به دې ځای شي. نه انشاءالله دا کوشش نیت وکړه کوله چې خپل ښځه بچي به راولم دلته کې او د دې ځای کې کېږي به که خیر سره. انشاءالله بلکل راولو. الله دې لوی کړه. ستاسو نوم دی د خیره سره؟ زما نوم زاهد افضل دی. زاهد؟ زاهد افضل. زاهد افضل. د کوم ځای؟ کلپاڼه وي. کلپاڼې. ښه. او داسې د کیمرې ته مخامخ شه. څه کار کوې دلته کې؟ ساپو کار کوي. ښه. د صفایي کار کوئ. ساپو دلته جارو ته ویلی شي که نه؟ ښه. او څونه وخت وشو؟ 2 میاشتې پوره کېږي. 2 میاشتې د وړاندې ځل دی؟ خفه یې که خوشحاله؟ خوشحاله یې. خوشحاله یې؟ واده دې کړی په کلي کې؟ نه نه یې دی کړی. دلته واده وکړه. ټیک شوه. صحیح دی. په کلي کې مه کوه. کویده خو نه کړې که نه؟ کویده مې کړله. او زه ښه بیا هغه هلته وکړه. دلته مه کوه بیا. ستړې دې جوړه کړې ځان له. مور پلار دې یادېږي که نه د هغو هغه ډوډۍ؟ مور مې یادېږي او پلار مې نشته. پلار دې وفات شوی دی؟ الله دې وبخښي. مور دې ته یادېږي؟ برخه یې خو کې که نه؟ د هغو دپاره مسافر شوی؟ شکر دی. دا ښه ده. مور به دې باندې خوشحاله وي. ټیک شوه؟ ټیک دی انشاءالله. ستاسو نوم دی خیره سره؟ جی السلام علیکم. زما اسماعیل نوم دی او اسماعیل سره تعلق لرو. اسماعیل نوم دی؟ او جی دا زما کشر ورور دی. دا ستا کشر ورور دی؟ ښه ښه ښه. سلطان وس یې که نه؟ او جی سلطان وس. او څونه وخت وشو؟ زما تقریبا 14 کاله وشو. 14 کاله وشو. نیم ژوند تېر شو. او جی. او څه کار کوې؟ زه د رینټل کار کوم.
رینټل د گاډو را په کرایه باندې باندې ها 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 ماشاءالله خوشاله دلته کې شکر دی بس گزاره ده کی ها او هلته کې واده کړي بچی رشته او کلی کې مې کړی دی واړه مشته دوه واړه مې دي دلته ډېر خوشاله کو پکې لګي نو ما لپاره خو دواړه کورونه دي چې دلته لاړ یم جو دې کور پسې خپایم او چې دلته راشم چې پای کور پسې خپایم دلته دې واده کړي او جی ها ها ستا پنځه وړه ګوتې په غوړو کې ها ها دا خو دې خپل کار کړي صحیح دی ډېر زبردست کار دی کړی نو د کلی هغه هم دلته راوله ان شاء الله کوشش کوم کوشش کوه نیت وکړه ان شاء الله را بشال ته سو بچي هلته مې دوه واړه دي دو بچي دي دلته کې مې الګ جنې دلته مې یو لور ده یو دلته یو لور دا اول ته کې دو دي کنه دوه دي الګ او جنې دي نه نه دواړه لکه دواړه د کان دي ها شکر دی، شکر دی. نو سبقونه هو وای کنه ان شاء الله واړه دي لا ها شاباش دا الله دې وکي چې کنه سبق په وستا سو د مسافری رنگ راوړي او ان شاء الله مهرباني السلام علیکم امیر صاحب وعلیکم السلام زما نوم احسان الله دی او پیر و پاچا پیر سره مې تعلق احسان الله احسان هونه یې کنه بس هغه نه یم هغه سره په عقیده کې یو شان دی ها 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 عقیده دې برابر ده ان شاء الله بالکل شکر دی شکر دی ها نو تاسو کار کې دلته کې موږ منیاګه منیاګه خرڅ کوي د فرنیچر او د الیکټریکل دی په کورونو باندې ګرځي نه جی کورونو باندې نه ګرځو ها دکان دی دکان دی نه دکان مې نه دی سي انلاین آنلاین ها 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 څومره وخت وشو زما خو د 15 14 کال و 15 پاس کاله تعلیم دې کړی تعلیم مې کړی شو څومره اف اس سی مې کړی اف اس سی دې کړی دا ها ها او بچی سودی او بچی خو مې درې بچی دي په کلی کې او په کلی کې دلته واده کړی دلته مې نه دی نه دې کړی نه دلته مې ها بس څنګه مې دته وي تم خپل بچی نیت وکړه ان شاء الله ټول به الله مدد کوي ان شاء الله کوو په دغه شان مور پلار ته ژوند دي نه مور مې د الله په کو بخي او وارث یې مې شکر دې ژوند دې ها بس خوشاله ساته برخه کوه الحمدلله بالکل خو ډیر بد قسمت چې د خپل والدینو خیال نه ساتي بهشکه بهشکه خو چې مور ژوندۍ په الله چې زه ته ډیر زیات د خپل مور د غم نه پس وته ډیر کړيګم مېره بختور چې خدای پاک ته مقدر کړی دا د خپل مور پلار خدمت کوي چې څوکینه کې زم در دنیا کې د دنه بل بد قسمت نشته والدینو کې یا دواړه ژوندۍ یا هر یو چې ژوندۍ پکې د خدمت نه کینو لازم در دنیا بد قسمت دا بد قسمت انسان دی زمونږ کور ته یو پښو بچی راوړو بیا پریښو جی دی لیدل دی نو اغا زما د خیال هم په کور کې پښوګانې لنګي کې خپل پښوګانې نو ما چرته دې پښوګانو د بچو غول متیاز نه دیدلی او ډیر پاک صفائی نو چې مې کتون هغه به غولم کول متیاز به هم کولې پای پنجره کې نو ما وې دا ماشومان خو نه کوي غول متیاز نو ما د کور بچو وی چې نه هم دی کوي او دا مور ولا پاکي او دا مور ولا دا غول متیاز څنګه چې زموږ ماشومان یو پاکاو کنه دغه شان د پښوګانو مور چې دا د بچو مور هغه د خپل بچو لا غول متیاز پاکي خوري ولا سټي ولا چل چي بیا ولا روزانه لمبایم کنه پاجب باندې سټي پاجب سټي زه دومره حیران شوم چې لکه دا مور څومره لوی نعمت ته چې د چای ډیر زیات نو دغه بچو څومره خوش نصیبي او د چا چې نه څومره بد قسمت دی بالکل او نو د پلار خیال لري ساته شکر الحمدلله ډیر زیات ساتو الله دې لوی کا احسان الله بل څوک السلام علیکم امیر صاحب وعلیکم السلام تاسو نوم دې خیر سره زما نوم ګلزار دی او نوم دی ګلزار ها کلپانه سردار سات تانه سره کلپانه ها مې کو زما ور دی خاص تا ور دی ها پته سکار کېدل دغه مونږم د ایسیان دا کار کو ها د سرونګ یو د ایسیانو کار ها د ایسیانو تاسو ایسیان لګوي سرویس هم کوي کنه ها او څومره وخت وشل دغه زما یو لسکالو وشو ته وکړې ټول دی ولسکالو ډېر وړو کې راغلی ما ها یا خدای پاک ستانه مشر دی ها نو په ملیشیا کې ستانه مشر دی کنه څه نه مشر دی په عمر کې او د ښکاري ټول دی ولسکالو پته ولګی چې دې مشر نو بچی رشتہ پکې لګي آشته دی شکر سو بچی دي دعا الکان دي نه کوي یو الک ته جنې ها نو دواړه ته یادېږي کنه یادېږي نه الوادار چاته یادېږي
انور خويندرونه اشتري شکر دی یادېږي ته خو یادېږي راته ولې نه دلته کې ډېر خوشاله یې که نه په کلي کې بس چې دلته کې راشو چې مسافري مزدوري کوو چې کلي ته بیا ټیم نږدې شو کلي ته خوشحالېږو چې ځو چې کله به ځو څونه وخت پس دی 2 کاله 2.5 کاله بعد دا 2.5 کاله دا چلو که چې یاره نیت وکړه ان شاء چې الله زه به د خپل ښځه بچي دلته راولم ان شاء الله نو الله به دې مدد کوي زما هېڅوک نو هېڅ راسره نو خو چې په وړمبي ځل باندې رالم او څنګه دا نعمتونه مې ولې مونږ خو هلته کې غریبي ده ډېره زیاته نو ما به وي خدای پاکه زما ښځه بچي م راولي الحمدلله ما سره اوس 20 کاله وشو که نه د هغې او ډېر ژر راپسې راوستم نو چې زما غونده انسان بچي راوستی شي تاسو خو بادشاهان خپل کارونه دي ښکلي ښکلي هر یو ملګری چې دی نیت وکړئ او هغه نیت پسې بیا دعاګانې کوئ الله تعالی به ستاسو بچي راوشي ان شاء الله ها خپل ښځه خپله بچي د خپل ځان سره ګوره ښځه چې ده دا د خاوند دپاره ده که نه او خاوند د مسافرۍ شي هغه هلته کې لاړې شي ګډې وډې شي زموږ غریبانه عمر یې تبه شي ها دا اوس زمونږ مشر دی او دی زما ډېر ارمان او فرین بابا دی بداتو باندې مشهور دی او زما په خیال 11 ښځې دي که څومره دلته کړي دي ودي دوه ملکې خدای پاک اخیستي دي ها او دا جو ټول زما بچي دي خورینه او ورونه ها زما نوم بابا فرید نوم دی موږ شپږ مونه د ملیشیا سټي ها څونه وخت وجو دلته کې یاره زما خو دلته کې ونه شو چې د دې ځای پیدا وته تاون لپن پلو اپا ها په 84 کې 84 کې فرین بابا راغلی دی او وسم قد خاصن چې راغلی الحمدلله تاسو د خپل خلکو دواګانې دي او لکه دا استاد صاحب راغلی دی زه خو په خپله جو ډېر خلک به مې پېژني مو زه په دې ټیک ټاک هم خبرې کوم او استاد صاحب راغلی خان بهادر صاحب راغلی خان بهادر صاحب چې دی نو زه ډېرو خلکو ته دا خبرې کوم ستا ګورې ما ډېر دغه په ویډیوګانې شیر کړي د خان بهادر ویډیوګانې هم شیر کوم خو دې دومره خبرې نه کوي که نه نو خان بهادر د بابا چې نو سخي ارسلا خان بابا هغه زموږ د ټولو بابا دا ټول ګورې د هغه وسیلې هغه د پاکستان جرنیل ارسلا خان بابا چې و که نه لکه څنګه چې باچا خان بابا مشهور دی ارسلا خان بابا لکه زموږ ترو نواب اکبر خان بوفتي نو زه د خلکو ته ډېرو تقریرونو کې وایم هم زه د څلورو قوم وایم که نه یو خو دروغ یو رښتیا د پلار د غاړې میا چې مې دی هغه د ګجرات وه او د پلار د غاړې زه بوفتي بلوچ بیا د مور د غاړې زه د سلارزو لکه چې تاسو زما بابا خیلي که نه 11 کلیه سلاردي او میایم دا د کنډو بابا میاګان چې دي شاه زید باچا دي میا سید باچا شوقیب باچا دي د ناصر الله زما بابا خیلي ده او دغه ملیشیا کې یو انا اوس دته وګورم ژوند څنګه تیریږي یاره الحمدلله په دې وخت د الله نه ډېر شکر دی چې دا تیر شوم په هغې هم شکر دی او چې را روان دی هم د الله نه ډېر شکر دی بس د الله نه موږ دا سوال کوو چې لکه استاد صاحب ته مې خبرې وکړې چې لکه د مور چې د جمدی یا مور یا رور یا دا مشر رور چې دی که نه استاد صاحب دا ګورې د پلار نه هم په دې کشر رور ډېر خبرې نن سبا مشر رور دا ستړی کې چې سبا څه وشي بیا مشر رور ته کشر رور وایي تا ماله څه کړي بعضې زوی پلار ته هم وایي تا ماله څه کړي نو دا انسان د ده ناپوهي دی چې کله پوه شو که نه دی الله پوه نو دا ګورې ناپوهي نو که زمونږ دا خبرې څوک اوري پښتانه وګه نو لکه ټولو ته مونږ دا وایو بیا استاد صاحب کې راغلی دی هغه د دنیا تعیني ومو یاسین محمد یوسف دا زما بابا خیلي کېږي پښتانه وروڼه به یا وایو د مور د او خان بهادر صاحب دی نو دا هم ښه خانداني ښکلي خانانو لکه دی به خپله خبره په خپله کوي خپل خبره هسې ما که نه د دې په کې مې خبره را واغسته دا ټول زمونږ کشران دي زمونږ په ملک کې که چېرې زمونږ د ملک حالات صحیح وي نو دا ښکلي د ګلونو په شان بچي ولې دی ملک نه نور بس اخوانو ځو دا بس دغه اشفاق خان لی ورکوي لکه خبرې هم ډېرې وکړې معافي غواړم په خبرو کې څه غلطي نو معافي غواړم او الله دې ټول خوشحاله نازکې خبرې به نه کوو صحیح ده
الله دې ټول خوشاله او ښاد او آباد لري او زه نورې خبرې به خان بهادر صاحب وکړي. السلام علیکم مولانا صاحب یاسین محمد یوسف صاحب زما د ډېر وخت نه ملګری دی او نن داسې چانس میلاو شو موقع میلاو شو څو ورځو نه مونږ وی چېرې دا فرید بابا سره به او تاسو ټولو سره به زه محمد یوسف صاحب میلاوم که نه دی یا یاسان دی او یا یاسان لکه ارګنایزیشن دی که نه خو د دی ډېرې قربانۍ دي او ما خو خپل نوم هم وانغسته سوري معافي غواړم اشفاق خان مې نوم دی د صوابۍ د زیدې کلي یم او محمد یوسف صاحب چې دی نو دا زموږ ملګری دی او په غني خان باندې ریسرچ کوي او ښه ریسرچر دی ډېر قابل سړی دی ډېر ښکلی سړی دی اعلان کې ما په یوټیوب کې ډېر ښه خلک ولیدل خو د ده ثاني کس ما ونه لید که نه او فرید بابا ډېر شوقین و ډېر زیات شوق یې و چې یاره ما به مولانا صاحب سره ملاوی دی یو ته مولانا صاحب وایي زه خو ورته یاسین محمد یوسف صاحب وم ځکه چې د غني خان او د مولا خو یو بل سره جنګ دی خو د دی ورسره مینه ده که نه نو د دی د عقل له هم زه داد ورکوم چې خدای وله عقل ورکړی دی فکر ورکړی دی او دی په دې خبره پوه دی چې غني خان څه ویل غواړي خو فلسفه کې فلسفې بېتاجه باچا ورته هم وایي غني خان لوی سړی و که نه دي لکه لویو خلکو لوی سوچونه وي لوی خیالونه وي او باقي په دې کې شک نشته د دی په قابلیت کې او د دی په دغه کې په سټرګل کې او په محنت کې که نه داسې ټول تاسو مونږ رونه یو په محنت کې او کشاله کې راګیري بس الله پاک ته مونږ یو بل ته به دعا کوو او بس دا ده چې د دروغو نه ځان وساتئ چې خدای مونږ وساتي که نه او د چیټینګ نه که نه دروغ چیټینګ بېایماني او پردی حق خوړل د دې څیزونو چې دی نو دا زه خاص کروام چې د دې لکه ډېر زیات خیال خپلو بچو ته هم وایي او خپل هم په ځان باندې دا کنټرول ساتئ چې که ته هېڅ پکې هم فرق نه راځي که څوک 100 کورونه څوک روان کړي که نه پردي نو خپل یو کور پې نه شي ودانولی د هغه به ټول عمر هغه کور روان یې روان کورونه بیا بیا وداني خو زه خراب سړي خدای حمایت نه کوي نور محمد یوسف صاحب به تاسو سره خپل وضاحت وکړي ما خو تاسو ته دی دغه وکړو محمد یوسف صاحب تاسو خپل فن یا په خپل دغه کې مطلب دا خپله موضوع کې تاسو څه وایي دا ملګري دوه پاتې دی به خبره وکړي دغه ښکارېږي ګوره دا ښکاري دې نه ښکاري السلام علیکم ښکارېږي ستاسو نوم دی د خیره سره احمد علي نوم دی او ډېری اوسېدونکی یم احمد علي د ډېری اوسېدونکی چې نه ډېری ښه او څومره وخت یې وشو ملیشیا کې ما خو یو 14 کاله وشو ملیشیا کې 14 کاله دې وشو ښه ماشاءالله پرون راغلی یم پرون راغلی بیا څویم ځل دی دا ما څلورم ځل دی څلورم ځل دی ښه نو خوشحاله په دې ملیشیا کې خوشحاله یم څه کار کوې د خیره سره بوټو موټو کار کوم د بوټو کار کوې ښه نو بچي ته یادېږي بچي خو یادېږي ښه مور پلار ټول یادېږي خویندرونه ته یادېږي برخه کوې د خویندرونو د مور پلار ټول کوشش کوم الله دې پکې برکت واچوي او په دې مسافرو باندې ډز سول غواړي که تاسو ته پته نه وي که نه زمونږ زنانه زمونږ دا پیسې سم لکه داسې الوځئ ته به وایې چې مالي غنیمت دی نو هغوی ته ته ماحول ښیم چېرې زمونږ په کوم حال کې اوسو او تاسو په غم ښادۍ کې او په دې رشتو کې څومره فضول خرچي کوئ نو په دې باندې رحم وکړئ د خیره سره او دې دا پیسې په ځای لګوئ چې د دې په بچو باندې خرچه شي د دې د بچو په تعلیم باندې خرچه شي مسلم ښکاري پکې نه ښکاري مسلم پاتې دی ښه لکه زه ته خبرې وکړه مې خو دی وشو السلام علیکم وعلیکم السلام زما سرور شاه نوم دی ښه د کوم ځای سرور شاه ته بونیر سلطان وسو سلطان وسې او جی ښه ماشاءالله دا خاص دا مې رزویر اسماعیل او دا زاهد بھائی ښه زاهد او اسماعیل دې تر زمون دي ښه ماشاءالله څه کار کوې ته زه خو د
اوس راغلی یم شپه 4 میاشتې مې وشوې. او سکار کې کنه او جی سکار کې ګاډو میکینیک. گاډو میکینیک او جی ها زه د خپل ټولو پښتنو زلمو ته دا خواست کوم کنه تاسو په دې زیرا باندې چې ملیشیا ته یا بار ملک ته چې نو تش لاس مزای بیونره مزای او زه ډېر خوشاله شوم کنه یو میکینیک ته او اے سی کار کوي او ټیکنیشن دی نو سنه سزده کوي ګوره یا ټیلریز د کوي راشي یا ویلډینګز د کوي راشي یا دغه د بجلی سامان یا د ایر کنډیشن دا میکینیکیز د کوي نو د هنر خاوندانو ته ټول دنیا وګی ناسته ده تاسو تنخواه هم خبره تاسو نخریب هم د خپل خلک خوري کنه کارونه والا او اوس دلته چې راشي ډېر خلک په ډیرو کې بېروزګاره ناست دي وجه څه کار ولا ورځي نه هنر شته نه نو غوره دا ده چې تاسو خپل تعلیمونه سرته ورسوئ او خپل تعلیمونه سرته ورسوئ کو نشئ رسولی خپل تعلیم نشئ کولی او بار ته راتله غواړئ نو وړاندې هنر زده کوئ په کومو کارونو چې تاسو هلته شرمېږئ نو د هغې نه لاندې کارونه بیا دلته کې کوئ به کوئ به که نه لکه کوم ملګري چې موږ د ساپو کار کوو جاړو کنه په جاړو مونږ په وطن کې جاړو والے شو نشو والے کنه دا وطن د بشان جاړو دوم نه کنه نه مقصد دې بیا هم کار هغه دی کنه کار هغه دی کنه او لکه مونږ نشو کولای دا ول نشو کولای شرمېږو نو په کار دا چې را مونږ په یو کار باندې نه شرمېږو دا کوم منیاګه چې مونږ دلته کوو دلته نشو کولای شو کنه خو سوې کوي شرمېږي کنه نو کو دا مونږ دلته کولای نو دلته براتلو د ضرورت نو نو غوړه دا چې را هنر زده کوي تعلیم وکړي هنر زده کوي او بیا ال بار ملکون ته ځین والته بس تاسو بیا که خیر سره ځای پیدا کیږي سدوی نمبر وصیت پسې مسلم تاسو د هنر خبره وکړه مان یاد الله پاک وبخ هغه به بچوړي هنر زده کا او دا کندو په سره کې د وخت په ول راشي بالکل او ملیشیا کې چې نن سبا د چا سره هنر دی هغه 2 ورځې نه بیکاره کی بالکل چې چا سره هنر نشته دغه 15 شپږ میاشتې وشو په دیرو کې ناست یو کارونه نشته کچاته وای چې را دا نوې کس راغله د لکار ورکه بنو هغه وی جبول ورځي نه ورځي هنر زده دی وینه دی هغه سوري ومن تمام وینه شمو دی په کار غسته ول چې هنر وسرم نشته چې جبولم نور دي صرف هنر زده کنه هغه دی به خپل کار کوي د سره خبرو ته یا خولو ته حاجت نشته او خو چې د صرف د سره هنر دی هغه هر قسمه هنر دی هنر ډیر لازمي دی زمو خلکو کشپاړسم وکي خدای شته چې دغه بیروزګار وي او پاکستان کې باسي ګرځي هلته حالات خراب دي نه ډیګري خو څه نشته دی او بیروزګاری ده او د خلکو هغه خوینه د بیروزګاری د وجه د شي چې جهالت انتخاب ته رسیدلی دي په یو معمولی خبره باندې یو بل وجني جنگونه دي وایمي دي غریبي د زمات کې دنه په یو بل غزارونه کوي یو بل وجني کنه دا صرف د تعلیم زمون په معاشره کې او ولر لک ټیم به غیلم مور نه کرکټ او فوټبال رندینو خاص امیر صاحب زمون په معاشره کې تو ګوره روزانه په بازارګاو کسان د علم نه فارغيږي غیب سندونه علي چې روزانه ګوري فیسبوک او ټي وی ان ډکتی خو په معاشره کې څه عمل څه کردار نشته دی روزانه په نوښتو کې په لکاو طالب علمان دي هر سړی یو خو زپ د فیسبوک د پیجونو ګورم د بونیر هر سړی مبارک شه بونیر د پاره د فخر خبره د پلان کې ډاکټر شو پلان کې ډاکټر شو خو د بونیر د پاره د سشي د فخر خبره ده د سکه د چا د پاره زما غونډي دی بل دی د ډاکټر د زول لاول لاړ شم دی په پیسلی پیس د حق ته او چې د خدای مطابق علاج وکي کنه اصل شی دغه دی بونیر د پاره خو جدي د خپل عوام د پاره خدمت وکړي او یو سړی فخر وکړي هر سړی ډیګري اغسته بیروزګار دی په لکاو په زرګاو ډاکټران فارغ شول د خپل ډیګرانې واغسته خو جاب وته نه ملويږي ولې چې ټول هغه پراتپری د قانون نشته په یو ملک کې ملیشیا ته وګوره دلته ماشالله امن دی زه د خپل بچو سره اسلام آباد ته تلم چې مونږ مری ته وختو په خوده کې نو غزې ریدم ما دا لا څنګه چل دی لکه دا سم مخلوق دی په ملیشیا کې ردی سر نه روان شه اخري سر ته تایلند بارډر ته ورسه کپړه کې دومره خاصیه رااله تاسو سره خلاول سو خبره تیز نه شي کولای کړه سره وکړه قانون دی الته به تر خپل ملک د پولیسو نه یریږي په بل یقین وکړه نو لکه زمون خلکو لا چې خپل ژوند په خپل باندې بدلی بل بنه راځي چې مونږ له بدل کی چې ما تعالی ول خپل سوچ بدل کو الو به زمون په معاشره کې تبدیلی راځي د تعلیم سره د علم سره په چا کې تبدیلی نه راځي دا په خپل عمل کې تبدیلی راولي الو پتا کې تبدیلی راځي بس چې مونږ جوړ شو کنه مسلمان ته دغه تک ناشته شي ها
راځي پکې ها ځه ها دا وایي هغه فکر نه راځي بګي راځي السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم دې د خیر سره مسلم ملوم دی بابا سره د بابا سره زموږ د بمپوخې د بابا سره یې کنه او د دې فرین بابا زوی ها بابا زوی خپل تاسو کار کوي دلته هو د آنلاین کار کو پریجونو او لامو کو ها ها اډونه لا گریپ نه ها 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 آنلاین ډیلیوری ها ها دا کار ها نو خوشاله دلته کې خوشاله یم والي صاحب دلته دی مور دلته ده مور دلته ده ها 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 شکر دی بچی دشته ده نه واته واده نه کړه ها کوئی نه مې کړی کوئی نه بکلی کړه ها ها زه خو دې کې چې واده دلته وشي صحیح ده ها ته خو ما خو ورېدل چې تر باب کوله هغه بس هر پن کو ها هر پن کو ها ها وا ها څه سوال هر څو رباب باجا ها ها ماشاءالله مې په کوي کنه کوي ها میپل بګي کو امی سے